السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عظیم استاد سرور استاد عمر گرے ادنان ارمان دا وقت نیو ویڈیو سر زتا سر مخاطب نن ډیر اهم موضوع د خپل کتون کو دفار ر چډی زیات او بهترین فلم په حواله دا غی په حواله هیستری استاد سر شریکوم تاریخ په استاد سر شریکوم خاص کر زمون دا کوشش چې سمر زاړه فلمونه دی غمو استاد تمخه تراول تاسو ته ترولان دي ډیر فلمونه بد شي چې د خلکو نه وو ساغیر مې نمونه به میر پر جډی رو کتون کو باغ مسنه مات ود ود زل یا درې زل یا څلور زل دا به کتلي چې ښه فلم یار یو سړی و چې زه دا په دویم ځل وګورم په درېیم ځل یې وګورم د فلم خوبۍ دا چې په هغه کې خاصیت وي او زوړ فلم خو ډېر زیات حد او بیا د هغې سټوري خاص کر ډېر زیات مزیدار وي نن در سره د یو فلم په حواله هسټري شریف ویډیو راستره نه پورې وګورئ چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت میلاویږي خرازو مزید خپل ټاپک مخوڑان دی بوزو د فلم په حواله چونکی د دې فلم هم ډیر زیات کافی ټایم مو شو چې تر اوسه پورې دا نه دی ریلیز زمنګ د ریکوست په ترودا ویډیو دا ویډیو د کتون کو تخواست چې مخ کی ویډیو شیر کی په ویډیو شیر کې دوه کې دا مقصد دی چې سمره کتون کی یا سمره پروډوسران دا ویډیو ګوري نه غو ته به انفارمیشن زیات چې په دې فلم باندې اخر دی او کایسا د دې پاور سره خبرې کوم د فلم نوم دی نارې مې ولې نه اوري چې په 17 نومبر 2010 کې دا فلم ریلیز شوی او د عید الاضحی په ورځ باندې چې ډېر زیات دغه فلم کامیابی تر لاسه کړې او چې ډېر زیات کامیاب ترین دا ثابت شو اصل کې دغه فلم چې سونه موږ راوالو چې ډېر زیات یو اعلی یو معیاري او بهترین سونګ د دغه فلمونو شو چې ډېر زیاته کامیابی به دغه فلمونو تر لاسه کول او کامیابی وه زه په دې وم چې هغه هغه وخت کې سرکټ ډېرې وي دغه ډېرې سینماګانې ډېرې زیاتې وي او چې ډېر زیات حد فلمونه به کېده او د هغې سره به ډېرې زیاتې خوارې نه کېدې د فلم په کاسټ کې سدرانور شاهد خان جانګیر خان سونو لال نعمت سرحدی او دلبر او راهلا د دې فلم یو بهترین ډایرکشن ډایرکټر کړی دی فلم عبد نسیم خان چې کامیاب ترین ډایرکټر دی پروډوسر شیخ اکرم دی چې ډېر زیات کامیاب دا پروډوسر هم دی دغه د دې پوینټ یعنی رائټینګ چا کړی دی سید سلیم مراد ویر پانچا د دې میوزیشن شاکر زیب نو شعر کړی دی فلم تر اوسه پورې او شو دیار لس کال چې د اوسه پورې دا فلم نه دی ریلیز چې دې ډیر زیات کامیابی به دغه فلمونو په دغه وخت کې تر لاسه کوله هغه فلمونو کې کامیابی کې لاس دا و چې هغه وخت کې سرکټ ډیرې وي سینماګانې ډیرې وي نو هغه وخت کې فلمونو ډیر زیات کامیابی تر لاسه کوله نو همیشه لپاره به ان شاء الله دغه شان کوشش چې د خپل کتونکو لپاره دغه شان ښه ویډیو راوړم هغه ته ور په وړاندې کوم د فلم په حواله د هسټري په حواله د تاریخ په حواله زما به ان شاء الله دغه کوشش چې زه خپل کتونکو سره هغه تر وړاندې کوم سمان راکړئ اجازه الله.